څنګه دې را پیښه وکړه؟ ما زه دلته نه تېرېدم چې مایل ترور سره لږ اوبه وڅکمه. تږي شوې؟ تږي شوې؟ چی دی اوبه در سره راوړه ترو ته دې. چی دی په غوږونو دې بم را پرېوځه تبا او برباده شي. اواز واوره کنه درته څه ووایم. دا اوس وګوره دا خیر دی ترورې، نن سبا د ټول کورونو کیسې داسې دي. خدا خو ډېره کلک سترګې ده. او کنه څه وکړم اوس پوهېږم نه. ټول کور یې راته وران کړی دی، ډېر سخت تنګ شوی یم. نه نه بېغمه شه، زه درته یو مشوره درکوم. زما په مشورې عمل وکړه. ما سره دلته یو بابا دی، ډېر تکړه دی، جوګنو بابا نوم یې دی. په هغې تعویز وکړه، دا به خپله پلې نه شي. دا خو ماته ډېره کلک سترګې ښکاري. نه نه را به راشي خاوند، دا به ستا خپو کې پرتې خپو کې. خیر دی خیر دی دادا، هر کور کې داسې یو کلک سترګې بوډاخه. خو زه درته وایم ما سره یو بابا دی، جوګنو بابا، چې هغې تعویز وکړو کنه دا به بوکه شي. بابا نو والم جگنو بابا نو میرے ڈیر لاس کے شپا دا بے بدل بوکی اللہ دے دا بوکی یا اللہ دے دا بوکی روری چرتا لاڑا نشی پھٹ لاڑا جان سرے یو سے خاص حق بابا حق ترا کدا کوتا پدی باندې خوزه پیریا شړ مرا شړ م دا تا څنګه راغستو با کاکا چپ شپ خوله لاس کې د کنه بس نورې ما تر پرې دا. وعلیکم سلام، څنګه راغې تروري؟ یار دین ګور نه سخت تنگ یم. بس چې بل خبره ونه کی نور ما ته پته ده چې ته ولې ګور نه تنگ یې. هغه څنګه هغه بابا تا ته وای کنه پوه مې کا هغه دسی چې ما ته پته ده چې ته خپل انګور نه تنګې. هغه تا روزانه و هیته کوي، ستا خبره نه مني، مېلمانو ته دې شرمې او یو کارم دل نه کوي. زیر نن کا بوکړې زم دل کا بوکړې خو خپکی گما. زه به تاله دسی تعویز جوړ کوم کنه، دسی تعویز ته به دا تعویز چې یو شي کنه او انګور لبی الته کې خپل کور کې د ګل لاندې به خخ کې چې خخ کې انګور به سیده راشي ستا په خپو کې به پروز او تانه به ما پیانې غوړي. او که دسی ونه شو چې داسې ونه شو پیسې دې واپس او دا والا تعویز
دا ولا ټول پیسې والے استاش بس دا پیسې درا کی کنه ته بو واست د خپل پیسو غا کار وګورې چې څنګه ته ان ګور راځي ستا د خپل کی پروزي بالکل ورته ورته پیسې نه ته بغم اوسه بس پورې دي ته بو واست زما پته ولې کی چې خواخي وې ستا کچره غونې دارا نشي را پسې ویل ګوري تا تا ونو ویلی چې ما سره پنګه مالا پوته مې را وستې کنا ته خواخي سره کلم پنګه وانه لیدا حال بدی وای که سب ګری دا دستا کارو بچیا مینو جی جی مینو سے لگ گئی مالتیا نو کرا ورزما کا نا تب دسی چلو گی جو پنزل لس منٹ بعد نہ دے ادا کوکر نہ بکٹوے رکھ کتا کہ ہاں ہو نہ سو جی اور یو گھنٹہ بعد نہ دے جارو با مو اخے حقا نا اور اے یو با گھنٹے بعد نہ دے اگا جامو پسی بابا رو کی زیا گا میں خوری کڑی دیا گا بم را کو جی کہ ہاں ہاں اور جی یو پنزل منٹ تے زما اور ازما ہاں پنزل منٹ کی حق بابا حق ترا کدا کو تک پدی باندې خوزه پیریان وخم تا کوم دا تا سنگ را غسته بابا چفشه چفشه بل کا کمرہ بابا السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم بابا ما تدیر غټ تکلیف ته د خوخه لتنګ ما او سلو کو سلو کا زب ما ته پته ده ته د سکارو کدا ټوله کی سما ته د سرو کا سچل شوی بابا جی کم نه کنه بډوی خوخه می ده یو د کپ منځوی را کړی دی او تا دا سپلای چی ټوله ورځ راته ګرځي او خوخه په والو ملکما او خو خو تا ته خو ډیره غټه مسله ده په دې خو ډیره غټه خرچه راځي کنه بابا د خرچې نه مې ریګا پیسې خډیر تیری دي نو دا څه څه کار کې چې تا سره دومره ډیره پیسې مختلف بینکونو کې پیسې چول کارت استعمالول او کارت پیسې راوخل هر لوکل بینک اختیار لري ها دا خوډیر خشه ده خدا به مونږ را پیدا کو د چرتنه دا به ته زما د دې ویډیو ډیسکریپشن کې به لینک ملو شي دلته لبته دا ډاونلوډ کې او ها زمونږ اوکی وایس نیو پروموټ کوډ یوز کول والا فرست ډیپوزټ ته ملاویږي 100% بونس لکه دا خوډیر خشه ده زما د موبایل کیمرا ډاونلوډ کخه خو نه دسې کار دې دا د آنلاین پیسو کار نه دي دسې کارو کا ول مال نغدي پیسې را کنه طالب وز دسې تعویز جوړ کما کنه چې خواخي به ډایرک نه دي توت ته تورې شي وي یاره نغدي را نه مال خو زما دا بوډه چې چړه خواخي پس چل ملکا دا را کرا کدا پیسې دا والا زتا ته دسې تعویز در کوم کنه بے غم او سب بے غم ته ته دا تعویز در شه او د بالخ لاندې کې دا بس ډایرک په دې ابای بو کشي دا تعویز والا او ورشه و پسی بغیر بابا نے خو می تعویز را واغشتو خو چې دی بوډه ته چرته کې گی دا مشی دا دل ز سبا پورې بوکا کما دا کوي په من کټه دے تا به ز سیمیرا تا کما چې اس مستړی ودشه بوډه خدا دې اخري خوب دې یالله خیر زه دې لگا کړو لې ما طالب ساوزي
بیبی یه بیبی بیبی خمی بوکشوا تا لگو جا من چرتا زوی رحمان دراغی سپلی بیرا تبی ولی سپلی مر یه بیبی تاز چا تا پری خوادم پدی ورزا میرے گھر کا کا خوب تا بی نپری دی خوب تا خو می پری دا کا یرا بیبی تا خو جم دے مالو تو چرتا خود دے در نخلاس کم بابا تاویز دے کارو رکڑو نو تا تاویز سنگ ای خیو ما بوٹی لاندے دکا خوستا غلطی دے کنا تا با دا تاویز دا بوٹی لاندے نیک دے تاویز بیوسی او دا گملی لاندے بے کیک دے آگا تاویز خو زائی شو زدل بل تاویز در کوما دا یوسا دا گملی لاندے چی دا پیسی سو پیسی بس انگل راکی وزا زور زبز دا نیز زور شا ورشا ورشا حکلا راسی جدی معلومات کو راسی راسی دری معلومات کو وی وی بات ما پی تا راسا وی وی پخیال خ خوب نشی راسا تابو تر پانی ول تا کر و کو پارا چی حق لا حق او پرانے وقت وتی چپ چپ السلام علیکم وعلیکم السلام سنگرا غیرورا غیر عالم داسی چی پلم ما شکر نه ډیره زیاته خپه شوې ده اوه قسم د دم درود عمره توخیله بیغمه شه خداره ته وای چې ستاده ما شوکه د سنگه ما ما شوکه اه لغه ته غټه سترګي ولا دنګه ونه د چنار زوانی اوه سوال ورکه مو چې رضا شي د څه کارو کنه د بابا نمبر ولا ورکه مطلب می دا نه دی زما مطلب دا دی چې ته ول زما واتس اپ نمبر ورکې نو زبې د رضا کوم په خلا به شي او خبر ماړه سړې خو پکېل شو بابا دا دی ولسی ما خو غپ لگا داسې کې دا څنګه غپ او به دې څنګه راغی بس بابا د نور غني تاسو کار مار تا ولی څه چلو شو وای تا پښې زما غړې کمیشن هم پکایې دی یار د پیسو غم مکو کنه د پیسو د ذمہواری متماله چرته نوې پارٹی را ول مړه بیخي شاټه چرغل عمران خان ډیره ګرانی کړه یار او ریشاګه د خواخین ګور دی سو کل خواخین ګور هغه خو مخ په لکه د سیا چولې دی کنه په یو بل باندې سرونه مات کړه پیسې مې ته پیسې والی او یو بل مې وسر د سی غوبل غوبل کړه چې وسه وګوري په یو بل نیوخته وشته مکمل او اوس ما تاله نوې پارٹی لیدلې ده بس کنه وی پارٹی دی راوسته ها بل پالټه سره خو بیا ګورو اول ته د دمبرې ترول له خزان خلاص کا کنه را باندې کې به را باندې